speak ویل I speak پښتو زه پښتو وایم زه پښتو وایم several یو څو several came یو څو راغلل یو څو راغلل king پاچا the king ruled پاچا واکمنی کولا پاچا واکمنی کولا indeed واقعی yes indeed او واقعی او واقعی therefore زکا therefore I left زکا خو زه لاړم زکا خو زه لاړم number شمیره what is your number ستا شمیره س دا ستا شمیره س دا feet خپې my feet hurt زما خپې خوږیږي زما خپې خوږیږي wish خواهش make a wish یو خواهش وکړه یو خواهش وکړه gone تللی he is gone هغه تللی دی هغه تللی دی girl جینۍ the girl smiled جینۍ مسکی شوا جینۍ مسکی شوا lay کېږده lay the book down کتاب ښکته کېږده کتاب ښکته کېږده fine ټیک either is fine هر یو ټیک دی هر یو ټیک دی held ونیو he held my hand هغه زما لاس ونیو هغه زما لاس ونیو whether آیا I wonder whether he knows زه حیران یم چې آیا هغه ته پته ده زه حیران یم چې آیا هغه ته پته ده letter خط I wrote a letter ما خط ولیکو ما خط ولیکو help کومک help me کومک می وکړه کومک می وکړه general عام a general rule یو عام قاعده یو عام قاعده second ثانیه wait a second یو ثانیه صبر وکړه یو ثانیه صبر وکړه alone یوازې he is alone هغه یوازې دی هغه یوازې دی return واپس کړه return the book کتاب واپس کړه کتاب واپس کړه women ښځې women are strong ښځې قوي وي ښځې قوي وي nature قدرت I love nature زه د قدرت سره مینه کوم زه د قدرت سره مینه کوم times وخت hard times came سخت وخت راغی سخت وخت راغی land زمکه he owns land د هغه خپله زمکه ده د هغه خپله زمکه ده became شو he became rich
هغه شتمن شو هغه شتمن شو become جوړېدل he will become a doctor هغه به طبیب جوړ شي هغه به طبیب جوړ شي become جوړېدل she will become a doctor هغه به طبیبه جوړه شي هغه به طبیبه جوړه شي 1000 زر 1000 rupees یو زر روپۍ یو زر روپۍ body بدن body is weak بدن کمزورې دی بدن کمزورې دی air هوا fresh air is good تازه هوا ښه یي تازه هوا ښه یي تی ستا I give thee thanks زستا مننه کوم زستا مننه کوم کال زنگ call me later وروستو راته زنگ ووهه وروستو راته زنگ ووهه sit کېناست he sat down هغه کېناست هغه کېناست speak ویل speak clearly صفا وایا صفا وایا united متحد united we stand مونږ متحد ودریږو مونږ متحد ودریږو itself ځان پخپله the cat hurt itself پیشو ځان پخپله خوږ کړو پیشو ځان پخپله خوږ کړو why ولی why are you sad ته ولی خفه یې ته ولی خفه یې hour घंटा wait an hour یو घंटा صبر وکړه یو घंटा صبر وکړه here دلته انور is here انور دلته دی انور دلته دی reason لامل what is the reason لامل س دی لامل س دی fourth وړاندې go forth and learn وړاندې ځه او زده کړه وړاندې ځه او زده کړه cold یخني I feel cold زما یخني کیږي زما یخني کیږي looking قتل I'm looking at you زه تا ته ګورم زه تا ته ګورم following لاندې read the following لاندې ولولا لاندې ولولا rest دما take rest دما وکړه دما وکړه Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.